نن سهار 8 بجې او 30 دقیقې د کونړ په زوړ اسد آباد چنار په ساحه کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون دفتر مخې ته دوه تنه ځانمرد ګبرید کوونکو غوښتل چې د کونړ ولایت د امنیت قمندانۍ د تروریزم مدیر قمندان عبدالمتین باندې ځانمرد ګبریدونه وکړي چې مخکې د چاودنې د پولیسو لورې په نښه او په ډزو ویشتل شوي دي. د کونړ د والي ویان واسف الله واسفي پښتو ټلویزیون ته وویل چې یو تن ځانمرد ګبریدګر مړ او بل بریدګر د پیښې د ځای څخه تښتېدلی دی. اصلی بجے کنر پر اسد آباد کے چنار ڈبے پر ساحا کے دو ٹاکن اختلوا کا بھی سن مکھ تھا دو جانور کو بریدر اختل چھ کنر والا دامنے کمانڈان ٹوریزم مدیر باندھے جانور کی چاودہ نہ ہوتی ہے پولیس لوگ پنا کر سو پاؤ باندھے چپ نتیجہ کے یو تن جانور کے بریدر جمع اتنا ہے یو ساحے نہ تقریباً پلاٹنگ روانے دے چھو گولی دام کم طرف اتنے د کونړ د والی ویان واسف الله واسفي وایي ځانمرګ بریدګر غوښتل چې د کونړ امنی قمندانۍ د تروریزم مدیر قمندان عبدالمتین ووژني. هماغه و چې یو ځانمرګ یې د پولیسو له لورې په نښه او ځان ته چاودنه ورکړه او بل د پیښې د ځای څخه تښتېدلی دی. ویان وایي د کونړ د امنی قمندانۍ د تروریزم مدیر عبدالمتین ټپي شوی چې اوس یې روغتي حالات د ډاډ وړ دی.